السلام علیکم ګرانو کتونکو دا حیات خان ورلد چینل تاسو ګورئ او دا ارزښت البم آشنا کلام چې د درویش دورانی صاحب لیکل دي شاعری د درویش دورانی صاحب دا او د درویش دورانی صاحب کلام ز په ژوند کې په ریکارډینګ باندې په اول ځل وایم دا ټول ملګری راځي د زحمت باسي ویډیو جوړو سیټ رالا اسلم باچا سجاد خان عبدالله دې ملګرو جوړ کړی دی باورې یم چې ستاسو په دغه ویډیو خوښېږي او د حیات خان ورلد تاسو خوښ کړی دی په هغې کې وخت په وخت تاسو زموږ د سندرو دا میکینګ ګورئ او دغه مناظر منظرې پکې ګورئ زموږ سره اوسئ